ګرانو لیدونکو ستړي مه شئ. دا د مورولي او پلارولي تر سرلیک لاندې د هغو ماشومانو د روزنې په اړه څلورمه خپرونه ده چې له زیږ څخه تر 3 کالونو پورې عمر ولري. په درېیمه خپرونه کې مو د ماشوم روزنې د کارپوهانو د سپارښتنو پر بنسټ ووې چې که میندې او پلرونه 10 ټکیو ته پام وکړي، په خپله داسې شرایط او چاپیریال جوړیږي چې پکې سترېدونکی ماشوم به هغه ټولې ښېګڼې ولري چې په تېرو خپرونو کې یاد شوې. په دې او نورو خپرونو کې به پر دې 10 ټکیو په تفصیل سره وغږیږو. لومړنی څیز چې احتمالاً د مور او پلار له کنټرول څخه وتلی، ساده، آسانه، آرامه او ښه زیږون او لنګون دی. دا ظاهراً طبیعي او پنځیز کار د ځینو له انده او د ځینو لپاره ناورین دی، ځکه چې ډېر ماشومان د زیږون په بهیر کې تر ټولو ډېره صدمه ویني چې حتی اغیزې یې د ټول عمر لپاره پاتې کیږي. زیږون او لنګون چې د مور او ماشوم لپاره سخت، ګواښند، خطرناک او بد دی، له اړنګ بړنګ پرته د تاریخ په اوږدو کې د مور او ماشوم د مړینې یو تر ټولو ستر عامل دی. که ماشوم د اوږدې مودې لپاره په دې تلنځ کې پاتې شي، د زړه پر درزا، مغزو ته د اکسیجن پر رسېدا او د بدن پر نورو غړو یې ناوړه اغیز کوي او په دې توګه ماشوم د ژوند لومړنی ګزار خوري. که د دغه ډول غیر عادي شرایطو د رامنځته کېدو خطر وي، احتمالاً د ډاکټر په سپارښتنه به سزارین یو ښه انتخاب وي چې ماشوم او حتی مور ته د صدمې د رسېدلو مخه نیسي. د لنګون او زیږون پر مهال کېدای شي 4 سترې ستونزې رامنځته شي. لومړی د اکسیجن کمښت او حتی نه رسېدنګ دی چې له کبله یو زیات شمېر مغزي ژبنکې یا حجرې له منځه ځي او دا چې بیا هیڅ کله نه جوړیږي او نه یې نورې ژبنکې ځای نیولی شي، ماشوم ترې د تل لپاره بې برخې کیږي. او د مغزي ژبنکو دا بایلنه له یوې خوا د ګرم یا ډپریشن او له بلې خوا د توجه او تمرکز د کمښت اټینشن ډیفیسټ ډیسارډر او یا له حد څخه له ډیر فعالیت سره یو ځای د توجه او تمرکز د کمښت اټینشن ډیفیسټ هایپر اکټیویټي ډیسارډر سبب کیږي. دویمه ستونزه بدني او فزیکي صدمه ده چې کېدای شي د لاس یا پښې د وتلو په بڼه وي. درېیمه ستونزه هغه درمل جوړوي چې د زیږون او لنګون د وخت د اوږدېدو په صورت کې کارول کیږي. او څلورمه ستونزه هغه حالت دی چې د غایطه موادو غوندې زیاتي او اضافي توکي د ماشوم سږو ته ننوځي او یا احتمالاً ماشوم د داسې یوې بې خبره مور له ولادي کانال څخه تیر شي چې د هرپس غوندې ناروغي ولري چې حتی د ماشوم د ړندښت کبل ګرځېدای شي. په ټولیزه توګه دې پایلې ته رسیږو چې د ژوند د لومړنیو 14 میاشتو بنسټیز او اساسي مسایل د زیږون له شیبې څخه پیلېږي، ځکه نو پکار دی چې ټول اړین او ضروري کارونه وشي چې ماشوم په اسانۍ او آرامۍ صحیح او سلامت نړۍ ته راشي. څېړنې ښیي چې د سزارین یا عملیات له لارې زیږېدلي ماشومان که څه هم د ساه اخیستلو له سرسري ستونزو سره سره ځینې وختونه د حساسیت او استما غوندې ناروغۍ لري، خو دا چې د زیږون ورځ او شرایط یې له وړاندې ټاکل شوي له رواني او روحي پلوه تر نورو ماشومانو پیاوړي او ښه وي. خو بیا هم ټینګار پر دې دی چې د سزارین د غوراوي او انتخاب پریکړه باید د مور او ماشوم وضعیت ته په پام د کارپو ډاکټر لخوا وشي. له اسانه، آرامه، چټک او ښه زیږون څخه وروسته د مور او پلار دویم لومړیتوب دا دی چې په ټول توان سره هڅه وکړي چې ماشوم یې د ژوند په لومړنیو 14 میاشتو کې درد، ځور او کړاو ونګالي. یو وخت خلکو فکر کاوه چې ماشومان نه خوږیږي او دا چې ژر قراریږي اټکل یې دا و چې که فرضاً وخوږیږي درد یې په نشت برابر دی.
له همدې کبله به یې ځینې وختونه له بېهوښۍ پرته ورباندې عملیاتونه هم ترسره کول. مګر اوس باد شوی چې ماشومان له 5 ګونو حسونو سره سره درد او تودوخه هم حسولای شي. ماشوم چې د مور په خېټه کې په 38 درجې تودوخه کې ژوند کوي، نړۍ ته له راتګ سره سم یې ساړه کېږي. له همدې کبله د بدن تاوده ساتلو ته یې باید جدي پام وشي. نوزیږی ماشوم د مور په غېږ کې تر بل هر ځای ښه تودېدای شي. له بده مرغه د ناپېژندل شویو لاملونو له کبله د ځینو ماشومانو خېټه یا معده خوږېږي او کېدای شي دا درد او خوږ چې مور او پلار یې هیڅ ډول غم نشي خوړلای تر 3 میاشتو پورې وغځېږي. خو بیا هم مور او پلار باید نهیلي نشي، خپل زغم له لاسه ورنکړي او که ماشوم وغواړي په غېږ کې ونیسي او ناز ورکړي. د دې درد له کبله ماشوم لومړنی او یا دویم ستر ګزار خوري. مور او پلار باید ډېر پام وکړي چې د ماشوم غوږونه یې ونه خوږېږي او که احتمالاً وخوږېږي د درملنې لپاره یې باید بیړني ګامونه واخلي. نورې ناروغۍ او په تېره بیا هغه چې د بدن کومه برخه پکې خوږېږي د ژوند په لومړنیو 14 میاشتو کې ګڼې ستونزې زیږولای شي. پتمنو لیدونکو، د نن خپرونه همدومره وه. تر بلې هغې پورې مو په لویه لاس سپارم. خو پام مو وي چې د دې چینل سبسکرایب او د دې ویډیو لایک یا ډسلایک در څخه هیر نشي.